کافران به قیامت کې دیو بل دشمنان شي، مگر متقین هغه دیندار تقوا دار چې څنګه په دنیا کې دوستانو د قشان به په اخرت کې هم دوستانی. الله دې زمنګ ستاسو دوستی د تقوا په بنیاد باندې جوړه کړي. الله دې موږ د متقینو دوستان کې زما محترم ورونو چې د متقی ملګری د لاسه هغه که مونځ کوي تم مونځ کوي، که هغه ذکر کوي تم ذکر کوي، که هغه ښې خبرې کوي تې اوري، هغه تاله د نیکۍ دعوت درکوي، هغه تا د ګناه نه منې کوي. دا دوست به دې په دنیا کې هم دوستي، دا به دې په آخرت کې هم دوستي، دا دوست به دې د نجات ذریعه وي. او یاد وساتئ هغه دوست چې نن پرې د دوست او د ملګري نوم پروت دی، خو د هغې د لاسه ته نن جواري کې، د هغې د لاسه ته نن نشی کې، د هغې د لاسه ته قتلونه کې، د هغې د لاسه ته بیل ماضي کې، د هغې د لاسه ته لګې فحش فلمونه ګوري، د هغې د لاسه د ژړاګانو د ډمو پروګرامونو لځي، د هغې د لاسه ته بله نافرماني کې، کله د مور پلار خبره نه مانی او د ملګري او د لوفر ملګري په سر باندې د خپل مور پلار نصیحت تا ته چې کوم دی بد لګېږي. یاد ساته دا دې نن دوست دی، سبا دې دشمن دی، د قیامت په میدان کې یو بل باندې به لعنتونه وایي. ستا د لاسه ما فلانۍ ګناه کړې وه، بل به وایي په تا دې لعنتي، ستا د لاسه ما فلانۍ ګناه کړې وه، ستا د لاسه ما په دین عمل نه و کړی، ستا د لاسه نن زه جهنم ته روان یم، ستا د لاسه ما نه الله ناراضه دی، ستا د لاسه نن په ما لعنت ورېږي، ستا د لاسه نن په ما غضب باندې د الله په غضب گرفتار یم. سبا چې یو بل ته دا پیغورونه ورکوو، سبا چې یو بل سره په قیامت کې دا لعنتونه په یو بل وایو، نن په کار دا ده چې موږ د خپل مجلس انتخاب وکړو چې زما ملګری څوک دی، زما دوست څوک دی، څوک زما د دوستانی لایق دی. د الله نبی په فرمایل تاسو کې چې هر سړی د چا سره دوستی کوي، فلینظر من یخالل، ودی ګوري چې دی چا سره دوستی کوي، ځکه الرجل على دين خليله، بل حديث کې راځي المرء على دين خليله. دا د انسان فطرت دی چې دی د خپل دوست په دین عمل کوي، څنګه چې دوستي اقا شانته د باندې مسرات راځي. نو د الله نبی فرمایي د دوست جوړېدو نه مخکې وګوره چې دا ته دوستي د چا سره کې، دا تعلق د چا سره قائمې. زما محترم ورونو، اے زما خوږو ملګرو، ډیر ښایسته اعمال مو کړو، بلډینګونه مو درول، دا بیرته وران نه کوي. بلډینګ جوړول دا ډیره غټه خواري ده، په ډیر وخت کې کیږي، ورانول یې په لږ ساعت کې کیږي. تاسو ګورئ دا غټ غټ بلډینګونه چې ولاړ دي په کلونو کلونو جوړ شوي، خو چې چاته راشه وران یې کړه او مزدوران راشي نو داسې ورانې جاړې در وران کړي چې هغه په دوه کاله کې کوم بلډینګ جوړ شوی په هفته او پنځلس ورځو کې له دړې وړې کړي. شیطان موږ سره دا کار کوي چې کوم عمارت موږ د نیکو ودرو چې دا راله ضایع کړي، دا راله برباد کړي. او ما هغه تیره نه غالبا بله جمعه کې ما هغه آیت تاسو ته د سورة النحل ویلی و چې الله رب العالمین فرمایي ولا تکونو کالتی نقضت غزلها من بعد قوة انکاثا. الله رب العالمین موږ ته قرآن کریم کې یو مثال ذکر کوي. بعضی مفسرینو دا یو مثال دی د لیونۍ ښځې، او بعضې وایي چې نه، په حقیقت کې په مکه کې داسې یو لیونۍ ښځه موجوده وه، یو لیونۍ رایته په نوم یو زنانه موجوده وه. هغې به سار نه ګنډل شروع کړه، څه به شروع کړه؟ ګنډل به شروع کړه، ګنډل به وکړل وکړل، ټوله ورځ به دې ښځې ځان ستړی کړو په ګنډلو. او چې څنګه به ماښام مازیګر شو، هغه خپلو ګنډلو پسې به قینچي او چاړه راواخیسته، او چې څه به یې ګنډلي ټوټې ټوټې به کړه، ځکه لیونۍ وه، مزغوی کار نه کوو. الله رب العالمین فرمایي اے زما بندګانو ولا تکونو کلتی، مه کېږئ د هغه لیونۍ ښځې په شانته چې مازغی کار نه کوي. نقضت غزلها من بعد قوة انکاثا، چې ټوله ورځ یې ګنډل وکړل، ځان یې ستړی کړو، او چې کله ورځ ختمه شوه هغه خپله ټوله خواري برباده کړه، قینچي چاړۍ راواخیسته، هغه ټول ګنډل یې کټ کټ ټوکړي ټوکړي کړه. ما او تا ته الله وایي چې بندا دا کوم نیک اعمال لیکلي دي، دا ګوره تا ډېره لویه ګټه وکړله، ځان دې پې ستړی کړو، خواري دې پې کړې. په پیسو خفه کېږي؟ په موز نه خفه کېږي؟ په پیسو خفه کېږي؟ د شپې دا قیام چې دی وکړو په دې نه خفه کېږي؟ په پیسو خفه کېږي؟ په دې روژه او لوږه تنده دې نه خفه کېږي چې دا نیکي دې جمع کړې؟ ولې بربادې؟ ولې د چا د لاسه؟ ولې د بعضي کسانو بعضي مجالسو د لاسه دا بربادې؟ لحاظ الله موږ ته قرآن کې فرمایي چې دا د لیونو خوی دی چې په یو عمل ځان ستړی کړي او بیا مقع عمل په خپله برباد کړي. نو موږ تاسو د دې نافرمانو نه د الله رب العالمین دپاره ځان وساتو، او الله نه دا دعا غواړو چې یا الله
دا کم نیک اعمال مونږ په رمضان المبارک کې وکړه یا الله دا زمونږ خوې او خصلت وګرځوه چې ټول کال مونږ د قشان عبادت او ستا بندگی کوو یا الله. او بل یو اهم خبره زما محترم ورونو، په دې مجلس کې چې کوم دی مونږ سره خوچون کې دا عیدګاه الحمدلله ډیره معروفه ده، نو دې هفتې نه مخکې د اختر نه مخکې د افسران رابطې سټارټ کړي، مونږ به څه ټایم کوئ او څنګه چل به او څنګه به نه، یو دا قصې پیسې شروع شي. د سیکورټي پرچی راله را رواني چې دلته ساینو کوي دلته ساینو کوي او سیکورټي وساتئ او فلان او حالات داسې دي. واغسې زه تاسو ته یو پیغام در کوم، ګورنمنټ ته، حکمرانانو ته، افسرانو ته، غواړئ چې په دې ملک کې امن راشي مونږ یې غواړو، ستاسو نه زیات یې مونږه د دې خیر خوایو، د دې ملک د دې ځمکې یاد وساتئ. واحد حل دی په دې ځمکه باندې د امن د قیام، د الله قانون نافذ کړئ، د الله دین نافذ کړئ، د الله د دین سره چې اوسه پورې کوم ګپ لګولې دا ګپ نور پرېږدئ، الله ته توبه وباسئ. دا الله ځمکه ده، دا الله اسمان دی، مینځ کې د الله هوا ورې په مونږ باندې چې کوم دی چلیږي، د الله اوبس کو مونږ د دې ځمکې نه، د رب العالمین نور مخامخ ولاړ دی، د شپې د رب العالمین ستوري او سپوږمۍ راخیږي، او قانون د غیر الله او د بل چا روان دی. په دې ملک کې که د الله قانون نافذ شو، والله العظیم پاک ورځ به دلته امن قائمي، دلته به امن و امان قائمي. بله خبره، د څو میاشتو نه مسلسل په فلسطین کې زمونږ بوډاګان، سپینګیری، زمونږ ځوانان، زمونږ زنانا، زمونږ واړه ماشومان، وړې وړې ټیکي هغه لګیا دی قتلېږي. ټوله دنیا خاموش ناسته ده، هیڅوک یې تپوس والا نشته سیوا د دې نه چې بس را جمع شي او مونږ مزمتی قرارداد منظور کړلو. دا په مزمتو نه کیږي، بعضې سړی په مزمت سمیږي او بعض انسان په مرمت سمیږي. د یهودی علاج مزمت نه دی، که په مزمت کې دی زمان نبی به په مدینه کې دغه علاج کړی وی. د دوی فطرت خراب دی، قرآن کې الله فرمایي دا زما دشمنان دي، قرآن کې الله وی په دوی زما غضبونه نازل شوي، قرآن کې الله فرمایي دوی زما انبیا قتل کړي، دا هغه تاریخي دهشتګرد دي. دا بغیر د سوک او د سپیړې نه په بل څه نه سمیږي، دا په قراردادونو نه سمیږي. اے مسلمانانو لغیرت وکئ، مونږ د پاکستان حکمرانانو ته وایو، تاسو خو وایئ چې مونږ په ټوله دنیا کې لګیا مونږ د اسلامي دنیا قیادت کوو، دلته مونږ سره اټمي پاور دی او دغه رنګه نور چې کوم اسلامي ملکونه دي راپاسېږئ. د دې مسلمانانو تپوس کوي، الله رب العالمین به تاسو نه تپوس کوي. تاسو د دې غیرتمندو مسلمانانو مخیم نیولې دي، والله دا مسلمانان دا خړ سری پی ور پرې ده، که د یهودي یو هفته مانه پاتې شي یو هفته، دا به د ذایقې دپاره هم پاتې نه شي، دا به بالکل پاتې نه شي په مخ د ځمکه. دا امت ډیر غیرتي امت دی، خو قیادت یې ډیر بې غیرت قیادت دی. غیرت ځان کې پیدا کوي، همت ځان کې پیدا کوي. د دې مسلمانانو بدرنه تپوس کیږي، د دې امت مسلمه د دې وړو وړو بچو د چغو بدرنه تپوس کیږي. دا تیر جمعی کې چې ته په دوه دوه بړستنو کې نه ګرمېدلې، دا سخت جمعی تیر شو، د فلسطین بچی په خیمو کې پراته وو، بارانونه پې ورېدل او په اوبو کې پراته وو، د هغې تصویرونه ویډیوګانې تاسو وکتلې، قسم په الله چې د درد د لاسه ما کتلې نه شولې، که چا به راته راولېږل ما به نه شوې کتلی، تاب نه د بعضې انسان د یو منظر د لیدلو تاب په انسان کې نه، طاقت په انسان کې نه، حوصله انسان کې نه، یو انسان هغه کتلی نه شي. دا هغه بدبخت قوم دی یهودي چې الله قرآن کې فرمایي دی پخوانه سنگ دله دي، د الله انبیا یې قتل کړي دي، زموږ نبی له زار ورکړي دي. خیبر چې فتح شو دا د یهودو ځمکه وه، زما نبی په سار کې ورغې، هی صغیرتی پیغمبر زمونږه، صغیرتی صحابه زمونږه، الله اکبر. د الله نبی چې کله په خیبر ځمکه باندې ور داخل شه، یهودیانو د کجورو باغونه و، زمیداری وه، کودالی، رمبی، بیلچی او ځان سره پچی هغې راخستی دي چې کجوری به پکې راټولو، او هغې په اوږه کړي چې را روان وې، کته منظر جدا دی، زما نبی تی لښکر تاو کړی دی. الله اکبر، د خیبر نه زما نبی محاصره کړې ده، هغه غیرتی پیغمبر، هغه د خپل امت د بچو تپوس یې چې کولی شو، هغه پیغمبر ځان سره زمري صحابه اخیستي دي،
او خیبر نګیر چا پیر صحابه ته ودی يهوديانو چغې کړې ودا وګورئ محمد والخميس محمد راغلې دي صلى الله عليه وسلم او لخر ځان سر راوستې دي رسول الله صلى الله عليه وسلم پیر تکبیر نارا کړه و الله اکبر خربت خیبر وإنا إذا نزلنا بساحة قوم فصاع صباح المنذرين دا الله نبي فرمائل الله أكبر الله دير لوي ده او دا لوي الله دا پارا نن من راغليو دا خيبر زمك استاسو دا لاس ننور وطلا دا خيبر زمك استاسو دا خبون ننور وطلا نن بخيبر در نمونگ نيسو ياد ساته يهودیانو تاسو نسمه گئی دا الله نبي پی دا الله أكبر نارو والا او بيو فرمائل من چکل دے قوم پس مکا خپا کی دو دا اللہ نبیو فرمائل پا آغا ورز دا خلکو سبا دیر بد سبای انہی نن بستاسو سبا دیر بد سبای ستاسو انجام بڑیر بد انجام نسمی دل بار باری سازو شونا کول بار باری زان ندخشان لڑمانان جو کڑیو دا اللہ نبیو ورل پتور علاج جو کڑو زمان نبی چکم علاج کڑے دے آغا علاج بنن ماو تام کو بل علاج دے خلقو نشتا لڑم چے دے آغل سکو بنوار کئی پکور کی نساتی بلکہ لڑم خلق وجنی یاد ساتے او زمان آغا نبی پا آغا خیبر کی یہودی خزر آغا دیتا ہو گو رئی چے دے قوم پا خزر کی دونا تعصبی دمرا زدی دمرا کینائی چه دیو پاک پیغمبر لحاظ نکی اگه زنانه وی وید اللہ پیغمبر از با دل دوڑای و کما یهودی خضا ورتا وی دل اللہ نبیون دعوت قبول کرو چه دا مال توعام پخی دل اللہ نبی اخلاقو چطو زنانه سرا سپینگیرو سرا ماشومانو سرا پا جنگ کم ده کافر و کار نلرالو دل اللہ نبی با فرمایل صحاباو تا چه جنگ هم کوا دیو قوم سرا ده کافر بودا تا ده کافر زنانه تا ده کافر و ماشومانو تا بسنو آئے دی سر بستا سکار نہیں دا اللہ نبی اخلاق خو چی او زنانہ دا مال دعوت راکی یہودیہ دا دعوتی قبول کرو دا زنانہ تا پوس گئی مسلمانانونا ستا سر دی پیغمبر پا دی ساروی کی کم زیادیر خوخ دے دا نبی علیہ السلام با دا مخی تا لی چی چکمی وی دا مخی تا خپی دا ساروی دی دا وقت بیدیر خوخوا دا اولی وقت چورتا وی دا بیدیر خوخوا بازی علماء را دی وجه داوی چی دار دی گندگی دی زین دیر لری دا شا تخبی دی گندگی سر نیزی دی همه خیطر دیر پاک نبی علیہ السلام و دا اغوه خدیر پا شوق بانی خوالالا دی ظالمی تا چی پتا و لگی دا چی دا اللہ نبی خوب دا اغوه خب شوق خوری پا زاری پا طول اغوه خکی واچول خوب دا غزی بانی دیر زهر واچول نبی کریم صلی اللہ علیہ السلام غوخی تا کی ناستا عالم الغیب خونه دی عالم الغیب صرف اللہ دی او صحابی و سرده بشر ابن براہ ابن معرور رضی اللہ تعالی عنہ صحابیم وخ خلی تکڑا دا اللہ نبیم وخ خلی مبارکی تواچوالا خود صحابی وخ لاندی تیر شو زار لاندی لار دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وخی پوٹیلا پا خلا مبارکا کیو خوخون دا زارو لاندی لارو وخی لانو تیر کردی او صحابی ارتلی دا اللہ نبی منگ سر دو کوشولا لاسو چت کئی پا دی وخی کی زہر دی او بازی روایتو کرا دی چی وحی ورطا وشوا چی دا وخی مخور دو کوشو روایتو که دو قسم حدیث را دی دا سوک چی پا حدیثو نپوئی گی دا نن سبا منکرینی حدیث دا چی کلا انگاو دو بنگا خبری کئی پا حدیث پوئی گی نو اعتراضات پی کئی دو قسم حدیث را دی یو حدیث که دا رازی جدا خزه ماف کرا بل حدیث که رازی دا او جلا دوانا سی حدیث دی تطبیق بے سنگا که تطبیق دا دے دا اللہ نبی پخپل حق که دا خزه ماف کرا او چونکہ صحابی شہید کرو بشر ابن براہ ابن معرور رضی اللہ عنہ نو پا دین کی قصاص دے دا غب بدل که دا خزه سکڑلا سکڑا قصاص سکڑلا وی وجلا خود نبی علیہ السلام چکم آغا دزار و اثر تیر شوئے دا اللہ پا خوک نبی با ہر کال تکلیف رات لو او دا وینی با جوش والو پا آخری کال چھ زمان استا نبی وفات کی گی فرمائی مرض الوفات کی وذالک اوانو انقطاع ابحری من السم اللذی اکلتوو بی خیبر نوست زمان را گونش لی گی زمان پر گونو کی تکلیف دے داغ زارو دلاسا چی پا خیبر کی ما خوللیو داغ یہودی خزی دلاسا دیو جن علماء وی زمان نبی تے قسم شہادتا ملاو دے زکم دی بیماری کی وفات شو
خو کار په توره چا زمونږ نبی شهید کړی نه دی، ځکه دا بیا زمونږ د امت په زړه غټ داغ وي چې زمونږ نبی ګوره فلانی وجلی دی او فلانی چې کوم دی شهید کړی دی. نو لہذا په دې طریقه زمونږ نبی ته یو قسم شهادت هم میلاو دی چې دا غزارو د یهودو د لاسه هغه ته تکلیف راغو پکې وفات شو. زما محترم ورونو د دې واقعې غرض مې دا و چې دا هغه بدبخت قوم دی یهودي چې زما استا آخري نبی هم نه دی معاف کړی، تا به معاف کړي ما به معاف کړي، زما استا لحاظ به وکړي په ما تا به رحم وکړي. د چا چې د زنانو دومره سخت زړه نه وي د هغې به د سړو څومره سخت زړه نه وي. نو لہذا په کار مونږ دا تاسو له دا ده چې مونږ لګیا د غیرت مظاهره وکړو. یو طرف ته زمونږ بچی قتلی هغوی، بل طرف ته مونږ د هغوی فلمونه ګورو، یو طرف ته هغوی زمونږ بچی قتلی، بل طرف ته لګیا دی مونږ د هغوی پیخې کوو. خپه نه شئ زما ځوانان ورونو، زمونږ شکلونه، زمونږ پیخې، زمونږ سټایلونه، زمونږ چې کوم هغه ناسته ولاړه ده هغه د دغه یهودو نصوارو په شانته ده. نو لہذا د دې خلکو د مشابهت نه ځان وساتئ، په خپل دین مه شرمېږئ. والله د اسلام دا جامه ډېره درنه جامه ده، د اسلام لباس ډېر ښایسته لباس دی، د اسلام چهره ډېره خوږه او درنه چهره ده. زما محترم ورونو ټولو ته مې دا درخواست دی په خپلو کورونو کې دقه شان ته د دین اعمال جاري وساتئ، څنګه چې په رمضان المبارک کې او دغرنګه کمی زنانه او خویندې چې هغوی عبادات وکړه په خپلو کورونو کې دقه شان د عبادتو ماحول دا جاری ساتي. او بل زمونږ چې کومه خویندې دي نبی علیہ السلام با د اختر په ورځ زنانو ته بیل بیان کولو، خو چونکه اوس لوډ سپیکر سیستم دی نو خویندې زمونږ دا نصیحت اوري په کورونو کې چې کوم ماشومان د وو کالو دي هغې ته مونځونه زده کوي، د وو کالو نه مخکې پرې مونځ زده کوي. د وو کالو په عمر کې د الله نبی فرمایي حکم به ورته کوي، او چې د لسو کالو مونځ نه کوو سزا به ورکوي. ای زما خویندو خپل هم د مونځ اودس پابندي کوي، خپل بچیم د مونځ اودس سره عادت کوي، خپل هم د قرآن تلاوت بچیم قرآن تلاوت سره عادت کوي، خپل هم د پردې اهتمام نور زنانو ته هم د پردې دعوت ورکوي. ستاسو دا خاوندان، ستاسو دا نارینه، دا سړی ډېر په تکلیف باندې ستاسو دپاره رزق پیدا کوي. د یوې جمعي هغه سخته یخنۍ، د اوړي سخته ګرمي برداشت کوي، بعضې پکې بار ملکونو سفرې کوي او تاسو لی راوړي، تاسو ناشکره مه جوړېږئ. دا مالونه په رسمونو رواجونو په ګناهونو کې مه بربادوئ، دا خپل مالونه په نیکو کې په تقوا کې استعمال کوي. او بل دا ده چې د علم شوق وکوي. الحمدلله کومې خویندې چې رشیدګړی خواوشا کې اوسیږي زموږ مدرسې داخله به انشاءالله دا اول هفته د رمضان نه دویمې هفتې نه بعد نن نه پنځلس ورځې بعد به زموږ داخله د خویندو په مدرسه کې شروع کیږي. کومې خویندې چې هغه علم حاصلول غواړي د اولې درجې نه والا تر د ختمې بخاري پورې آخري دورې حدیث پورې ټول انتظام شته، پای کې پکار ده چې زموږ خویندې او بچۍ داخله واخلي. اخره کې دعا کوو یا الله زموږ دا اعمال چې کوم په رمضان کې وکړي یا الله خپل دربار کې قبول او منظور کا. یا الله موږ متقین بندگان جوړ کا. یا الله د نافرمانو نه زموږ په زړه کې کرکه پیدا کا. یا الله موږ نه هغه شان بندگان جوړ کا څنګه چې تا په قرآن کې فرمایلی دي چې د روجی مقصد دا دی چې لعلکم تتقون، چې بندگانو تاسو کې تقوا راشي. یا الله مونږ کې صحیح تقوا راولې. یا الله کم دی مجلس کې کم رونه خویندې دي د چا هر قسم شرعي حاجت دی الله ته پېخه خبرې ټول شرعي حاجتونه پوره کړه. یا الله د چا په کور کې بیماری نه دي، که بیماران په کور کې دي که په هسپتالونو کې دي، رب العالمینه شفای کامله ورته ورکې. او کم کسان په سفرو کې دي یا الله مسافر په خیر سره کور ته راولې. کوم رونه خویندې عمرو لتلي یا الله عمرې قبولې کې کور ته په خوشحالو سره واپس کې. کوم رونه په هغه په جیلونو کې دي الله رب العالمین دي په خیر سره خپل کورونو ته راولي. ډېرې خویندې د کفارو په جیلونو کې پرتې دي، رونه پراته دي، دې لپاره دعا کوي په موږ حق دی چې الله رب العالمین په خیر سره د کفارو او د ظالمانو د لاسونو نه آزاد کی او خپل کورونو ته په خیر سره راورسي. د چا اولاد نشته یا الله صالح اولاد ورکي. کړه چا زنانه اولاد دي نارینه نشته یا الله نارینه اولاد ورله صالح او نیکان ورکي. څوک به روزګار دي یا الله حلال روزګار ول ورکي. د چا خپل کور نشته یا الله خپل کور او خپل کور د هغه سوره ورته ور نصیب کی. یا الله د چا بلکم تکلیف دے بلکم مشکل لے الله رب العالمین هغه ټول مشکلات حل کی. او کم مسلمانان چې وفات شوي
نارینه زنانه یا الله دغه مغفرت وکي یا الله قبرونه د جنت باغیچه وګرځي یا الله په خپل رحمت کې راون غاړي او زمونږ ملاقات ورسره په جنت الفردوس کې وکي. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال وجزاكم الله خيرا بارك الله فيكم.